بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون سورة القصص شلم سپارہ آیت نمبر 80 اتیایم سورت کے واقعہ موسیٰ علیہ السلام بیانول تفصیلا آل ایسا کے او زجر ورکول منکرین تا دویم ایسا کے اثبات نبوت مقاصد اربعہ بیانول توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت دید پارا رکاوٹ دنیا کارونه جوړېدل دنیا سپکاوی کولو سپکاوی د دنیا تزهید من الدنیا اور ترغیب الی الاخرت ورکولو خصاصت د دنیا ذکر کول دی دنیا سپکرا دازلنا مکوزوا څنګه چې کشته لو بدن لاړ شي او کشته ډوب شي دا څنګه دن لري زړه ته دنیا مینه کوزه کا مقصد دیو ګرځول دنیا ډوب شي تباہ شي دریا د پاسه کشته ګرځي ول ضرورت پورا کوي دا چې دنیا د پاسه وګرځا ضرورت پورا کا زړه له مکوزوا اخرت ته تیارې وکا پدې باندې بیا واقعه د قارون ذکر کول آیت 76 نا 82 پوری سورہ قصص کې چاله الله مال دولت ډیر ور کړو قوم ولوي چې احسان کوه مخلوق سره ناول په جواب کې وایي انما اوتیتو علی علم عندي ما ته جنا علم را کړی شه ده دا زمانہ ما ته جنا مال دولت را کړی شه زمانہ علم د هنر د وجه نه را کړی شه ده لکه اوس وایي دا فلانه سیلز مین ده دا قارون ویلیو د دې علاج بیا خولو چې ټولو بیمارو علاج قران دی نو قرآن کریم لا ترغیب آپ مختلفو طریقوں سره ورکولو اس نننی سبق کی آتیہ میات کے سورہ قصص دیکھے ترغیب اور کئی قرآن کریم تا خوفبل شکل کے ورکی وقال الذین اوتوا العلم قرآن تے علم ہوئی دنیا کے علوم ډیرو او د علوم مشر علم قرآنو علمنا د دنیا می د آخرت می د دنیا علوم پائے کم بیا درجی وی سو علمنا داغه خلق ډیر عزت کوي د سو علمونو لګي عزت کوي د دنیا علوم پای کې چې په دنیا کې کم سکول او کالج کې دنیوي سبقونو کې سکول کالج کې چې کم ذہین الک وی انټیلیجنٹ الک وی ذہانت تیز وی نو هغه میډیکل ته ځي
ډاکټري ځکه ډاکټر کیږي که په معاشره کې د ډاکټر بیا قدر عزتي دا علم داغي قدر عزت زیاتی بیا ورپسې سرکاري افسرانی اغم یو علم دی ډیګری والی دا علم بیا ځان له درجه دفترو کې بیا افسرانی هرچا مختلف قسمه علوم ویلی وی دا یو علم بیا خپل درجه نو علوم دنیاویم ډیر دي دارنګي علوم چې دي نه اخروی علوم هم ډیر دي د آخرت علوم هم ډیر دي پای کې بیا د دین په علومو کې مشر علم چې د ټولو علمونو مشر دی سردار دی او بیا د قرآن علم دی او نور بیا د دین اخکتا علوم دی چا بیا په مختلفو نامو سره یادېږي چاہے تا درس نظامیم وی علوم عالیم وی علوم عالیم وی اب یا مختلف قسم دی علوم چی دی نا د قرآن خادمان علوم دی مشر علم آل قرآن دی دا علوم چی ذکی گی آدھے دا پارا ذکی گی چی قرآن پہ باندے خوش دشی دا قرآن کریم پہ اصطلاح کے دا عام خلق کو اصطلاح کے عالم آگے تو وی چے دا علوم عالیہ و عالیہ ویلی وی کہ پہ قرآن نو پوئی گی نا عالم وی دا خلق کو بخیال کے دا قرآن پہ اصطلاح کے عالم آگے تو وی چاہ دا قرآن فهم لری دا قرآن پوئی لری اس بعض وقت کی دا نور علوم ضرورت اگر پیخی کی پا قرآن کے کم چی خادمان دی و دا شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاہر نور اللہ مرقدہ داغت طرز دا قرآن کریم دا درس دا ترجمه دا تفسیر دا طرزو اور داغی نرس قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتوں داغی دا ترجمه اور دا تفسیر طرز دا دے چیار قرآن کریم تفصیل و تشریح و وضاحت پا قرآن بانی کئی تفسیر القرآن بالقرآن تفسیر القرآن بالقرآن دا بہترین طریقہ دا قرآن دا تفسیر چیو دے کہ اجمال وی لنڈا خبر بل دے کہ داغی تشریح و تفصیل و وضاحت وی دا بہترین طریقہ دا رول علماء مفتیان پر یہ متفق تھی بہترین طریقہ تفسیر دا قرآن تفسیر القرآن بالقرآن کلم یہاں بعضی خبرہ صراحتاً قرآن کے نمی لاوی کی بیا نبی علیہ السلام دا غیر تشریح کری کلم یہاں حدیثو کم نمی لاوی کی بیا اجماع صحابہ ایک طبیع رجوع کئی کہ ایک منی بیا قیاس دا ائمہ و مجتہدینو دا دلائل اربعہ دی دا دینو بہترین طرز تفسیر القرآن بالقرآن دے کل دا نور سلور دلائل پدی درس کی پدی تفسیر کی ضرورت راضی تشریح کی شیخ القرآن نے مولا دا قائد محترم شیخ القرآن سے دائی دا طرز دے چی چرت دا حدیث و ضرورت نو قرآن سرے آلتا احادیث بیا پا تشریح کی پیش کری دی چرت چی اجماع دا صحابہ ضرورتی نا کٹ پیستے کرے دے آلتے داغی وضاحت کرے دے
قیاس دا امام مجتہدین ضرورتی نو آئی پا آغاز کے پیس کرے دے لگو لے دے نو دا پنجپیر پا طرز بانجی سڑے قرآن زکی دا طول علوم دا زی پا زی پاہے کی کٹ پیس کئی باقی دا سوال علوم چی یادی گی نو دا دیر کم اڑو کی مال گا علماوی چی دا سوال کری اے کی ناظرہ حفظ دے دویم فقہ دا دویم اصول فقہ دا سلورم بیا حدیث تی پینزم اصول حدیث شپگم علم مانی اوم صرف و نحو اتم تفسیر نهم تجوید لسم داربای ادب یولسم منطق دولسم فلسفہ دیالسم ریاضی او سوالسم میراث دا سوال علمونه دا یو عالم هم نه کړي چا پکې لږ کړي چا ډیر کړي ډیر کم برا سړو کې مال گئی چي با دا سوال ویلي تو قرآن کریم اصطلاح کې عالم چې دی نو چاته وي علم چاته وي وقال الذين اوتوا العلم ویلا کسانو چې ورکړی شوی او ته علم او دا علم څه شی لکه دنیا کې یو سړي د بجلی علم کړی وي هغه ته استاد وایي یو سړي موچی توپ ذکری هغه ته استاد وایي یو سړي ډریوري ذکری هغه ته استاد وایي د هر یو فن ماهر ته پښتانه استاد وایي نو علم او علوم دا وړي دی هو علم د علوم مشر علم علم د قران دی او قران کې الله بیا قران ته علم وایي چې اصل علم قران علم دی مشر د علوم علم د قران دی کتابونه دي دنیا کې دینی کتابونه دي دنیاوی دي په دینی کتابونو کې مشر کتاب دا کتابونو سردار قرآن کریم دے قرآن کریم نہ بل اچت کتاب نشتا قرآن کریم علم نہ بل اچت علم نشتا نفهم دا قرآن پویا دا قرآن چلری اتبی عالم وی علم دا علوم مشر علم قرآن علم دا قرآن سورہ بقرہ کی آیت 120 یوسر سلم کی ہوئی وَلَن تَرْضَانْ كَالْيَهُودُ وَلَن نَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَن اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ نبی علیہ السلام تعالی وی وَلَن اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ او کنشری تابداریو کینتاو دا خواہشاتو دنئی بعد اللذی پزداغیناو جاکا من العلمی چراغ تاتاو من العلمی دا علم دا قرآن ناو دا قرآن علم نتناغی او بیام تا دا بلچا تابداریو کا نمالکا من اللہی نبوی تالناو من اللہ طرف دا اللہ نو می ولی سوک دوست ولا نصیر ان امدادین سورہ بقرہ کی با 145 نمبر آیت کی ہوئی یوسل 15 سورہ تماخر کی وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ او کچری تابداریو کاتاو دو خیالاتو ددئی دو خواہشاتو ددئی مما دما جاءکاو وزاغینا چراغی تاتاو من العلم دا علم دا قرآن نو انکا یقیننتاو اذن پداوکی لمن الظالمین خاقات ظالمانو نبئی تبا ظالمین ظالمان ډیرو یو ظالم دی چې د قران تابعداري نه کوي ځان سره ظلم کوي
ځان سره زیاتې کوي انک اذا لمن الظالمین یقینا ته ایمان د ظالمانو نه چې د قرآن تابعداري دې پرې خو بل څه پسې لاړې دانګي سورې سبا 2 سپاره شپږم آیات کې د قرآن ته علم وایي د علوم مشر علم د قرآن شپږم آیات سورې سبا وير الذين اوتوا العلم الذي انزل اليك من ربك والحق ويهدي الى صراط العزيز الحميد ويرى الذين وینبا کسان چې رؤیت بصری شي په معنا دلیدو ويرى الذين وینبا کسان او چې رؤیت قلبي شي په معنا دا پویدو ويرى الذين پویمسیا کسان اوتل علم چې ورکړې شرط علم نو قرآن چې اوتل علم چې ورکړې شرط علم څه شی دی کم علم الذي ها کتاب علم دا کتاب منزل الیکا چې را لګلې شه د تاته من ربک طرفستانو والحق دې رښتیا علم نو قرآن علم د قرآن چې ناغه مشر دی د قرآن کریم علوم دا علم دا علوم مشر دی دانګي چې چا علم د قرآن کړی وي دا الله په نس باندې دا درجه ده سورې مجادله کې اتیشتم سپاره کې الله وی اول سمات کې يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات يرفع الله الذين پورته کوي الله کسان امنو چې مؤمنان دي منکم نستاسنو والذین کسان اوتوا العلم چې ورکړي شي علم نو قرآن درجات درجې نو علم د قرآن چې سره داغه درجه ده ونور باندې والذین کسان اوتوا العلم چې ورکړي شي علم د قرآن درجات درجین يرفع الله الذين حدیث کی مرادی نبی علیہ السلام فرمائی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويذو بآخرين یقینا الله اوچتای په دې کتاب باندې ډېر قومونه او ذلیل کوي په دې باندې ډېر اوچتای په علم د قرآن باندې دا قرآن حق ادا کو قدر کوي الله کسان چې د قرآن حق نه ادا کوي نه الله اوچتای عالمان چې علم د قرآن وسره والذین اوتوا العلم درجات کسان چې ورکړي شرط علم د قرآن درجې په علم د قرآن اوچتیږي دارنګي د قرآن نه جوړو خلاصہ توحید دی حالو چې موحد وي نه تم بیا عالم دا وای چې علم د قرآن وسره سورہ آل عمران کې وما کوي والراسخون فی العلم یقولون آمنا به والراسخون فی العلم اقل خلق په علم کې یقولون ایدی آمنا به ایمان ورمغه په قرآن باندې او چې توحید علم وسره د قرآن کریم نه جوړه خلاصه توحید دی نو چې توحید وسره نام عالم دی سورہ آل عمران کی 38 آیات کوئی شهد الله انه لا اله الا هو والملائکۃ ويعلم والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط شهد الله بیان کوي الله شهادت ممانن تر بیان شهد الله بیان کوي الله انه شان لا اله الا هو دلیل وای نشته بل مددگار
بل جترا بل مشکل کشاو اللہ مغرم دایو اللہ دے والملائکتو برسیم بیان کئی وولو العلم و خاندان دا علم علم دا بیان کئی قائما بالقسط چولا دی پا انصاف باندے چولا دی پا توحید باندے دا قسط زد چی دے آغا ظلم دے شرک تے ظلم ہوئی ان شرکا لظلم عظیم یقینا شرکا خالوی ظلم دے نو دا ظلم زد چی دا قسط انصاف تے نو توحید تے انصاف ہوئی سورہ آراف کم آیت نمبر 29 کے قل امر نبی بالقسط وایا حکم کرنے رمزمو بالقسط پہ انصاف عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی مانا کہ قسط انصاف لوی انصاف دارے چیدہ اللہ حق اللہ لورکاو دا بنداک بند لورکاو یعنی توحید منو قل امر نبی بالقسط عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی مانا کہ توحید قل امر نبی بالقسط وایا حکم کرنے رمزمان پر توحید ماندے تفسیر خازن مانا کہ قسط توحید ابن کثیر مانا کہ قسط توحید چیز توحید علمی تو توحید علم دا پار اللہ قرآن نالی گلے دے داغا درجہ آب یا اوچتی والذین اوتوا العلم درجات تو آکسان چور کرے شہر ہوتا علم دا قرآن درجات و درجین سورہ آل عمران کی نور لسم آیات کی وہی وما اختلف ان الدین عند اللہ الاسلام وما اختلف الذین اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم وما اختلف الذین اختلافنو کریا کسانو اوتوا الكتاب چون کرشیوت علم کتاب الا من بعد ما مگر پس داغینا جاءهم العلم چراغ دیتا علم نا قرآن علم اوکون چی پوشنو دا زد دوجنا بغیم بینام دوج دا زد دینانا پاکوال منکناک پرستو سرام حق پرستو سرے زدو کو چی کلا پوشو پا قرآن ماندی کلا پوشو پا مسئلہ باندی دا زد دوجنا انکارو کو دا زد دوجنا انکارو کو سورہ آل عمران کی آیت 61 کی ہوئی یوش پیدا کی فمن حاجکا فیہ من بعد ما جاءک من العلم فمن حاجکا سوک چی جگڑ کئی تاثرہ پاپ دیا عیسیٰ علیہ السلام کے من بعد ما پداغینا جاءک من العلم چرایتا علمنا قرآن دارنگی سورہ نساء کے آیت نمبر 162 یو سلو دوش پیدو گرئی 162 لیکن الراسخون فی العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما انزل الیکم لیکن الراسخون فی العلم لیکن کلا خلقا فعلم دا قرآن کی منهم دا دینا والمؤمنون او مومنان یومنون چیمان اوڑی دے بما پا کتاب باندے انزل الیکو چرا لگلے سے دیتا تا علم نا قرآن دا علوم مصر علم نا قرآن دا علوم بادشاہ علم نا قرآن دا کتاب نا بادشاہ قرآن کریم دانگی سورہ یونس کی بھی آیت نمبر 93 میں سورہ یونس یولسم اسپارہ آیت نمبر 93 وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّىٰ جَاءَهُمُ الْعِلْمُ وَمَا اخْتَلَفُوا اختلاف نو کرے دئی حَتَّىٰ تنے پورے جَاءَهُمُ الْعِلْمُ چراغ دیتا علم دوجی دا زد و دا انادنا دی خلاف کئی
او علم لفظ چیرینو دا قرآن 28 ځله ذکر کئی لفظ دا علم 28 ځله اکثر په معنا د قرآن راځي دارنگی سورہ رات 42 سپارہ کی آیت نمبر 37 ودرسم سورہ رات آیت نمبر 37 ودرسم وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ آیت میں وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ او کچنے تابعداریو کیتا د خواہشاتو ددئی بعد ما جاءك وداغنا چراغی تاتا من العلم د علم نو قرآن نو مالک من اللہ نبوی تعالی طرف دا اللہ نو من ولی سوک دوست ولا واق انا بچ کے ان کے مفسرین ای بیا دا عالم تعریف کئی قرآن خودتو ہوئی چی عالم آن سڑے دے چی آن سر علم نو قرآن وی دا علوم مرسلو علم نو قرآن نو پا علوم کے بہترین علم نو قرآن او چې څوک په قرآن پوهیږي نو هغه ته عالم وایي او چې په قرآن نه پوهیږي هغه ته امی وایي امی ورته عربی کې وایي پښتانه ورته امی وایي چې په قرآن نه پوهیږي هغه ته امی وایي هغه ته امی وایي لکه سورې بقره اوله سپاره آیت 78 اته آیان کې ومنهم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ وَمِنْهُمْ بَعْضُ دَدَيْنَا أُمِّيُّونَ أَمِيان دي ان پڑھری مور ته منسوب دي منسوب بسوي مور نه چې څنګه پیدا شي نو په سبانه پويږي نه دا چې لويږي لوي شي او سونه وي دا امي دي څنګه چې د مور پیدا واسي لوي شو سي ځنه ک نه د دین علم کو نه د دنیا علم کو وَمِنْهُمْ بَعْضُ دَدَيْنَا امیون امیان دی لا یعلمون الکتاب چی نبوئی با قرآن باندے الا امانیہ مگر صرف تلاوت باندے تمنی پمانا دا تلاوت سورہ حج کے آیت 52 کی تمنی پمانا تلاوت الا امانیہ مگر صرف تلاوت تفسیر مدارک مانا کہ الا امانیہ مگر صرف تلاوت ابن کثیر مانا کہ الا امانیہ مگر صرف تلاوت نو پوئیگا پا قرآن ماندے مگر صرف تلاوت باندے پوئیگی نو دا امیر جب قرآن نو پوئیگی دارنگی دا عالم تعریف یا علماء کئی معرف القرآن سالورم جل صفحہ 491 کے دا سورہ توبہ پا آیت 122 وما کان المؤمنون لینفروا کافا فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ذی آیت پر تفصیل کی معرف القرآن لکھی سلورم جلد 491 میں کی قرآن و سنت میں فقہ کی حقیقت وہی ہے جو امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی ہے کہ جس شخص نے دین کی کتابیں سب پڑھ ڈالی مگر یہ سمجھ بوجھ پیدا نہ کی کتابوں نے ڈھیر ہوئی وہ پسبانی پوئی گی نا وہ قرآن و سنت کی اصطلاح میں عالم نہیں آیا قرآن و سنت پر اصطلاح کی عالم آغت نہ ہوئی کیا سلال مدرسی تلت پنزل اسکال پڑھی کی نہیں پوئی گی اس تحقیق سے معلوم ہو گیا کہ علم دین حاصل کرنے کا مفہوم قرآن کی اصطلاح میں دین کی سمجھ بوجھ پیدا کرنا ہے مفتی شفیع رحمہ اللہ لکھی تو قرآن و سنت پر اصطلاح کے عالم اگر چاہا دین کی سمجھ بوجھ پیدا کرے چاہا دین بانی پوشی وہ جن ذرائع سے حاصل ہو آج آری ذریعہ حاصل شی وہ ذرائع خواہ کتابیں ہوں کا کتابوں نے حاصل کری یا اساتذہ کی صحبت یا استادان صحبت ملگیتیا شاگردی سب اس نصاب کے اجزاء ہیں داٹول لدی نصاب اجزاء دی معرف القرآن بھی اوگو رہی سلورم جلد 451 میں تفسیر قرطبی
د عالم تعریف کوي عالم پوهه په قران مختصر المانی په باب د فائدۃ الخبر کې لیکي چې کوم عالم په خپل علم عمل نه کوي نو آغا او جاهل لا دواړه برابر دي سورہ را کې 19 آیات کې عالم شاته وي چا پوي په قران باندې سورہ را دو دیالله سمجھ پارا آیت نمبر 19 اب من یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن هو اعمی اب من یعصب یعلم چې پويږي په قران باندې چې پويږي پسو انما انزل الیک کنن لګل شه د تاسو قران من ربک کان الحق رشیا دی کمن کړي شي پشان نه چاو و اعمی چاړون ویل قران نو پویا په قران او نه پویا په قران دا دواړه برابر نه دي دا دواړه برابر نه دي دا څنګه مخکې سورہ ال عمران کې 13 آیات کې چې په توحید باندې پوي هغه عالم وایو اولو العلم قائما بالقسط شیخ القرآن رحمه الله شاه منصور بابا کوکا بابا جی او دوغی خطیب صاحب او قائد محترم شول دا ټول اکثر دا شعر وی د فارسی در سرو کردی عمر عزیزی یارا در نحو محو گشتی نشناخت خدا رام در سرو کردی عمر عزیزی یارا پہل میں صرف کی دی عمر صرف کو در نحو محو گشتی نحو کی وردوشی نشناخت خدا رام اللہ دیو نه پیژندو در صرف کردی عمر عزیزی آنا در نحو ما وگت نشنا خطی خدا نام علم صرف کی رضان عمر صرف کو پا علم نحو کی وردوشی اللہ دیو نه پیژندلو شیخ القرآن رحمه اللہ آخر کی بیدار فارسی شعر وی من هرچی خواندیم فراموش کردیم اللہ نیسیا کی بار بار خواندیم من هرچی خواندیم فراموش کردیم ما چی سو ویلیو آغا میں ہیر کرو اللہ حدیثیا کی بار بار خواندیم مگر دا اللہ خبری قرآن کریم آغا بار بار ویمو من هرچی خواندیم فراموش کردیم اللہ حدیثیا کی بار بار خواندیم قرآن پا اصطلاح کی امی هغه ته چې په قران نه پويږي نو والذین وقال للذین اوتوا العلم نور تفصیل به علم باندې بیا سبا لکو ان شاء الله وقال الذین لفظ ترجمه سورہ قصص شلمی سپاره وقال الذین او علم کسانو اوتوا العلم چې ورکړي شه نو ته علم پویا ویلکم نو قارون ته چې دنیا دارو وی انه لذو حظ عظیم دا قارون وی د لوی برخه خاوند دی نو علماء دی غریبانو دنیا دارو ته وی وقال الذین او کسانو ودل علم چې ورکړي شهرو ته علم پویا ویلکم علی شیطان سو ثواب الله بدلا دلو خیر غننا لمن پارنا چا آمن چیمان روڑی وعمل سوالن عمل کڑوی نیکو ولا یلقاها انور کلکی دا موڑ خوی الا صابرون مگر صبرنا کوتا مگر کلکو خلقوتا پا دین مانی چی کلکی پا توحید مانی پا قرآن مانی پا دین مانی نور تفصیل با فعلم بانی انشاءاللہ بیا سبا لکو واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین